بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتون کله افغان شیر پوسټ تاسو په خدمت کې حاضر دي. ګران کتون کورنۍ کم ویلاګ چې زما د ناغه د ډی پی او 400 محمد نذیر خان والي سره دي، یقینا 400 تر اغلی دي. دغه باره کې منګه تر دې وخت پورې خبرو نو کړې دي وخت نه چې ما یې زب په نذیر خان په ماضی باندې خبره ترې کو او خال کې چې داغه کم صورت حال یعنی کم کارنامې روانې دي یقینا خغه خوم د ستایل دي. ګران کتون کو نذیر خان 400 ته کله ډی سپی رالو نو داوی سره ابتیار شاه خان بل ډی سپی دواړه داسې جوړه وا چې پوګه به ساده چولو په 400 کې بغیر زیدل اگر ټیم کې د پولیس سره د خلکو ډیر زیاته مینه را پیدا شي وو وجره کې ناستا پلار ناستا دکان کې ناستا نن ابتیار شاه خان چې کم دین هغه ډی پی او دی ام ډیر خوږ انسان دی چرته چې وی خاده باد او خوشاله دی وی زمون ورته زه دوا کې 400 کې وخت تیر کړی ته 400 کې کوم وخت تیر کړی دی ډېر خولي وخت تیر کړی خو نذیر خان هغه ټیم نه چې ما جج کو نو چې څومره د سټیج د سیکریټری توپ پرایزو ناغه به نذیر خان تر سره کول یو ښه شاعر هم دی غوري شعرونه مل ډېر ورزي په انګلیش یې هغه ټیم کې ډېر عبور رسېلو بیا د هغې نه پس ناصر درانی چې کله آی جی پی رالو نو د کمپلینټ سل چیرمن یعنی د کم پولیس خلاف چې بچا شکایت کول هغه مشری نذیر خان ته حواله کړه په ښه طریقه باندې هغه ترسره کړله او ډېر شفاف انکویری به کوله پولیس ته هغه ټیم کې هم خوشحاله بیا ایس پی انویسټیګیشن باندې هغه ټیم کې دا چیلنجز وو 400 کې تفتیش حوالې سره پای کې ډېر مهم رول ادا کړ بیا د دې نفس 400 نه ترانسفر شو بیا دیر کې ډی پی او لګېده بیا باجوړ کې ډی پی او لګېده آخر کار 400 یو پولیس نظام کې ډیر زیات زبویم چې د زوال طرف ته تللی وه د ولسو د پولیس ترمنځ فاصلې پیدا شوې وې ابتلي ما ډی پی اونو مختلف خبرې کېدې څوک پر راځي څوک پر راځي څوک پر راځي ځکه چې دلته عرفان الله خان وخت تیر کړی طارق سهیل سهیل خالد وخت تیر کړی نو هغوی چونکې اوس ښایي لیول ته لاړه ډی آی جی شو نو هغه بیا ډی پی او راتلی نه شو نو نذیر خان د خلکو په ژبه باندې و اتفاق ته ګوره د نذیر خان ترانسفر شو او چې څنګه ترانسفر شو نو 400 کې چې هغه دې وخت کې دا کم سیستم روان کړی دی د تاڼو دورې ورسره دربارونه لګول کلی کچیره لگول دا پال دا دفتر دوری ڈی آر سی تا بار بار تک ځکه چې دی دوران کې د ڈی آر سی او د پولیس ترمنځ خوم لگی فاصله پیدا شوې او ڈی آر سی یو داسې پلیټفارم دی چې دا د کرپ پولیس لپاره ټیک نه دی ځکه چې دلته کې لار شي لکه پرچو که دونه پیسې را که دا هغه او ڈی آر سی ته چې لار شي نو بغیر پیسو د لروغه کوي نو دې کې لږ شانتې فاصله پیدا شولې سستروی پکې راتله او دا باندې چې کم دین هغه نذیر خان دی چې په 400 کې د ډی آر سی د پاره سلیکشن شو کم کسان هغه ټیم کې زم د عمرزو نه د ډی آر سی ممبر وو چونکې اوس دې وخت کې درې وړو تحصیلونو ترجمانی کوو نو دغه ممبرشپ هم ده کړو او دې وخت کې داری شپږو کالو شو د 400 دی په ډی آر سی باندې لا چا الزام نه دی لګول الزامونه خو لګي خو چا ثابته کړې نه ده دا څه خبره په مخه نه راغلي او په پښتونخوا کې د ټولو نه زیاتې روغې کړې هغې ته بار بار تګ او بیا ډی سی هم ځان سره بوته نننۍ چې کوم د ډی آر سی حوالې سره پروګرامونه مخې ته راغلي دي کومو پولیس افسرانو ته چې ترقۍ میلو شوې هغوی ته یې ګلونه ولګول کم پولیس اخلکارانو یا افسرانو چې کارکردګۍ ښودلې دي نو هغې ته ایوارډونه ورکړل نقد انعام یې ورته ورکړ دې سره د پولیس حوصله هغه زیاتېږي او په هغې کې عمرزو یې سه چو ذوالفقار خان چې په دې هفته کې یې ډېر ښې کارکردګۍ وکړې هغه ته یې باقي باقاعده ایوارډ ورکړ او نقد یې هم ورکړې او دا مونږ په هغه پریس کانفرنس کې هم ویلو کله چې شپږ کسه ګرفتار کړل نو دې وخت کې زه د 400 پولیس ته ویم چې تاسو لاس واچوي سمګلر ته سودخور ته زورور ته ډی پی او تاسو
باندې کلک ولاړ دی، خو په یو کس باندې سم نه کېږي. دا ټیم ورک چې وي نو کار کېږي. او زه به هغه پولیس والا ته وایم چې د الله د قهر نه یېرېدل دي، مر خو درپسې شاته چې توره وردي واچوي نو دشمن هم پته نه لګي. خو د شهادت مر د خدای پاکر چاله ورکي. خو چې دغه ټیم کې ته د آیسپروشه په اجره کې یا د هغه نه پیسې خوري یا د سودخور نه خوري یا د زورور ملګرتیا کې او دی دوران کې دی دنیا نه لاړې، نو ستا څه خیال دی چې دا په دنیاوي کتابونو کې خو به تا ته شهید ووایي، خو هلته د الله په دربار کې یعنی په آخرت کې بره د الله کیمره لګېدلې ده، الله پاک فیصلې په نیتونو کوي. نو خدا سے کوتاہ در کی وی ناغ زانو باسے کم پولیس والا جی بھوی چیرا افسر را باندے نو درے گی نو نظیر خان دا طرف ندا زد تاسو لد یقین در کو چی خک کلک والا آڑ دی دا چار صدی نا جرمون ختمول گواڑی دا عوام او دا پولیس ترمنز پاسلی ختمول گواڑی سیاسی دا باو بلکل نمانی او سیاست مداران تو ہم زمادہ خواسوی چی دا زلس تاسو دا تاسو دومره به کېږي را لاندې به را پرېوځې چې ستاسو سیاست پیسې چوله راځي، تانېدار له به راځي، اسپۍ له به راځي. زه خو دغه سیاست مدار ته ډېر بې حسه وایم چې هغه پیسې چو باندې یا په تانېدار باندې یا په پولیس اهلکار باندې خپل سیاست کوي. په دې غله ما د شرپو خان نه یوه ورځې په حجره کې دا اورېدل، ګرانو کتونکو دا خبره ضرور په دې ځای کې کول غواړم چې یو ورکر ورته راغی چې یاره پلانکې سیچو راله بدل کړه. نو هغه خپل کس ته و چې لاړ شه، وایي سیچو د دې ترمنځ څه خبرې دي، کېنوه چې خبرې د خبرو سره ختمې شي. خدای سیچو زه ثوابیا ته بدل کړم، هلته هم زما ورکوي، او ملکنډ ته یې بدل کړم نو هلته هم زما ورکوي. نو ګرانو کتونکو دا تاریخ لیکي، خو هغه پولیس اهلکار وي او هغه بل یو اهلکار وي. نو خو هغه سره یو سیاسي کس بدو کی یه د ډیوټی نه منی کې، نو په دغه ټیم کې خو به هغه ګوني کې خو داسې یو ټیم به راشي چې دا خبره به کوي چې پلانکي سیاست مدار چې کوم دی هغه د خپلو مفادو سیاست کوي، هغه عوامي سیاست کله خوم نه کوي. نو ګرانو کتونکو دې وخت کې نظیر خان ډی پی او چار سده یقینا ډېر په پام کې دي. موږ ولې داد ورکو، خراج تحسین ورته پیش کوو. او ما قبل از وخت څه نه شو ویلې، ځکه چې ډېر داسې افسران وي چې هغه یو پیریډ یې تیر کړی وي، ډېر ښه تیر کړی وي، خو چې دویم پیریډ راشي نو هغې کې بدل شي. خو نظیر خان په دې درېیم پیریډ کې لا تیره شوی دی. هغه وایي چې یاره زه ډیوټي وکړم، دا مشري وکړم چې پولیس یې یاد وساتي، ولس یې یاد وساتي. نو یقینا د چار صدې خلکه تر دې وخته پورې، تر نن ورځې پورې د ډی پی او چار صده نظیر خان دا اقدامات ستایي. شوکې او ډاکې په چار صده کې زیاتې شوې وي، ډېر چیلنجز وو ورته. د پولیس په ورده کې په کورونو خلک تلل، ډېر ګینګونه ونیولی شو او ډېر ګینګونو ته نږدې دي. ډېر زر ده چې هغه هم موږ تاسو ته وښایو. نو ګرانو کتونکو چې یو سړی ښه کار کوي، داد ورکول پکار دي، دې سره د هغوی حوصله نوره خوم اوچتېږي. او زه همیشه وایم چې کوم افسر د کوم ادارې د چار صدې د ولس خدمت کوي، زه یم چې په سر یې وګرځوم. او چې چار صدې ولس سره دوکه کوي او د دوی په سر چې دا زموږ نوکران دي او تنخوا په آرامۍ سره اخلي، نو زه خپل حریب ګڼم، دشمن یې ګڼم. ساده خبره به ده وکړم، برملای ورپسې وایم، ځکه چې هغه نوکر دی او زه صحافي یم او زما په ټیکسونو باندې نوکري اخلي، تنخوا اخلي. او خو ځان ته ډېر اپلاتون وایي، نوکري دې پرېښي او په حجره کې دې کښېني او ځان ته دې متکې ولګي او ډډه دې ورته ووایي او بس. دا افسر دا لږ خو افسر سره به کله خبرې کوي چې ته د قانون نه خبرې چې تا هغه پړکول شي. ډېر افسران موږ له غټ بچي په لاس کې راکي، دا چللو دا چللو، سبا راشه بل ورځ راشه. د ډېرو ادارو داسې کېږي. خو زه هغه ټولو افسرانو ته دا ویل چې دا مظلومه دا غریب خلک خو به درنه تپوس نه کړي. په دې ګرانه ګرانۍ کې دوی دا کرایه د کیمرا پیدا کړي، وخت څنګه وباسي، ستا دفتر ته درشي او ته ولا وخت ورنه کې او ته د هغه کار ونه کې، د الله د قهر نه یېرېدل دي. یقینا په دې کې د ډی پی او چار صده دروازې دار چا دپاره کولو دي، د چا خو د پولیس نه شکایت وي بالکل ورتلی شي، د سیچو نه تانېدار نه چا نه. او خو داسې بله څه مسله وي نو بالکل د ډی پی او چار صده دفتر ته ایخ پنې غتلی شي. نظیر خان وایي زه ستاسو خادم یم. یقینا دا ډېر کم خلک وایي.
او دام وای چې تاسو په سر مال حکومت تنخوا راکړي، او دام وای چې ماته د ډی آی جی د آی جی پی د طرف نه ښه پوره سپورټ حاصل دی چې د جرم خلاف آواز پورته کړو، جرایم پیشه خلکو ته واچوه لاسونه. نو دا ډېره ښه خبره ده چې هغه په جار کوي. بل د آیس فروشو خلاف د هغه چې کومه خبره ده، آیس کول کې والا سره زما کار نشته، آیس خرڅوونکي والا سره زما کار دی. دا په لومړي ځل زه د یو ډی پی او د خولې نه دا خبره اورم، او دا ډېره ښه خبره ده. الله دې کوي چې په دغه ذله پاتې شي، او دا کوم چیلنجز دي په دې کې کامیاب شي، او د دغه شوکو ډاکو او د آیس فروشو خلاف د هغه آپریشن کامیاب شي.